په 100 کالو کې د بیا رغونه راته وښیي او څو ښارونو کې د بلند منزلې جوړې کړي دي. اردو خو دې په خپله ختمه کړله، نظام خو دې په خپله ختم کړي، ادارې خو دې په خپله ختمې کړلې. په زرګونو موټر رینجرې دې وسوځولې چې تللې اور دې ور واچوه. نو دا هر څه خو تا کړي دي. طالب خو تا تر اخره اقرار نه کوي چې 15,000 نه دي، 10,000 نه دي، بالاخره په 50,000 قایل شوی. ته تاندر وهلی ویله دومره اکمانات سره 50,000 طالبان تا نشو ختمولی. ښه که په پاکستان کې و طالبان خو برید به دې کړی و، پاکستان ته پسې ورغلی وی که نه. راغللې چا چې سټارونه درکړه، چا جنرالي درکړه، هغه ته وایي دا د امریکا ګټو ته ژمنه. دا ته څه وایې؟ دا څه ګاډې واډې وایې؟ د هغه په لمن خو تاسو تور داغ وی. هغه پارک کې سپین ږیری هم پرېښوده، تاسو ترې لاړئ. دفاع وزیر د 5 ورځې مخکې تښتېدلی و، د امنیت رئیس د 10 ورځې مخکې تښتېدلی و. محب ورته ویلې خو اشرف غني ورته ویلې خوست ته ځه، محب ورته ویلې خوست سقوط کړی، دروغ یې ورته ویلي. دا تاسو د هر څه ونه کړل. همدغه تاسو د اشرف غني تصویران په ډزو نه وهه، دا تاسو کنځلې نه ورته کولې، دا تاسو نه ویلې چې ارګ فاحشه خانه ده. شیرزاد صاحب ویلي دي که نه دي ویلي؟ دا تاسو نه ویلې چې فضلي ډمې ګډولې؟ دا تاسو نه ویلې چې فضلي مردګه و؟ وخت چې خیر ده هر څه مو وکړل، جګړه مو وبایلله. ګوره رنګ ته چې پهلوانان کته کېږي یو ګټونکی وي، قسم په خدای درنه ویې ګټله، درنه ویې ګټله، ویې منئ. او بل په دغه ټیک ټاک کې خیر د ډرتې مه کوئ. ګوره زه به چې کله لایفونه راتللم، دا شیرزاد صاحب ستا زمونږ غازیانو به هلته کمین ووهه، ککرۍ به یې والوځولې، بیسونو ته به ننوته، میرټ هوټل ته به ننوته، ګرین زون ته به ننوته، د CIA مرکز ته به ننوته، د امریکانو بیسونو ته به ننوته، په قلي اردوګانو به ننوته. موږ به دلته ورته بیا نغمې ویلې، ترانې به مو ورته ویلې. نو ته خو هم یو څه وکړه خیر ده، ما مړ که خو مړ که. له غجې نه چیلاک مه اچوئ. کله د سنا مجلس ته منډې وهئ، کله جرګې ته منډې وهئ. دغه امریکانو ته هم د موږ حیثیت په 2 روپیو که. موږ امریکانو ته یو تاریخ پرېښی، والله سکاټ میلر وایي په قطر کې کېناسته، کته به یې کته، پورته به یې نه کته. داسې پسې وایي دا طالبانو برید ورته تاو که، سړي به وایي کته کته. زه بعضې خبرې دي قسم په خدای هغه دې ویلو نه دي. مونږ ولاکه پیغور درکو، ولاکه سخې در پسې کوو. بس یوه خبره کوئ، طالب پنجاپی ده. یاره چې پنجاپی ده نو ولې دې راوسته، ولې دې پرېښودله؟ دا ملت دې ولې ورته پرېښوده؟ طالب تروریست ده. بیا اسانه خبره، طالب امریکا راوستله. سړی نو ته 100 کاله دلته چا راوستی وې؟ په څه شي کې یې راوسته؟ څه رقم یې راوسته؟ امریکان په میدانوي کې طالبان غومبر ورته وتې راتاو سو، روزانه یې حلقه پرې را تنګوله. مه کوئ دغه شی، مه کوئ. که په جګړه وي که په انتخابات خو په هر شي اول خو هم سوله نه کوله. ډاکټر عبدالله به له یو خوا چیلاک اچوه، اتانور به له بلې خوا اچوه، چا به خپل بچي مذاکرات ته لېږه، چا به لمسي لېږل، چا به وروره څه کوه. هغه مذاکراتو نه هم ریشخان جوړ کړی. قسم په خدای ما د کابل د فتح نه 3 ورځې مخکې لایف وکړه، مال تاسو به په قطر کې له طالبانو سره په مذاکراتو لګیا، هغوی به ارګ درنه نیولی. هماغسې څومره د تاسو مذاکراتي ټیم پارک کې خالص الله پاتې سو، هغه شکریا بارکزی هم پکې وه، هغه بله بلا هم پکې وه، دا ټول همالته پاتې سولی. نو اوس وروره ټرمپ راغی که لاړه، موږ څه کوو؟ د نړۍ په اقتصاد باندې اثر لري، په کار په روزګار لري، په نړۍ باندې پنجالې لګولې دي. نړۍ هم ورسره پنجې نرموي چې له دوی نه څنګه ځان خلاص کړي. راځئ موږ لاړ سو، که دا ټرمپ ده که دا هر یوې ده، ورته وایي چې افغانستان دې وران کړی، 20 کاله دې بمبار کړی ده، اردو عسکر وژل شوي دي، په 20 کلو کې وژل شوي طالبان دي، دا دنیا دې تباه کړه. موږ ته وروره ګوله پیسې راکړه چې موږ خپل وطن جوړ کړو. موږ 20 کاله وروسته پاتې سو، 20 کاله به نور مزال کوو، 40 کاله بیا به موږ یو ایټم بم جوړو، هغه به بیا سیلاب راشي رانوي به یې. د ځان د دفاع په خاطر 20 کالو کې تاسو یو کالتوس نه ده جوړ کړی، تمانچې مرمۍ مو نه ده جوړه کړې،
نو 20 کاله تا سره څه نه و دغه اوس د مرمۍ خلاص دا ټوپکې مجبوره ده نه مونږ وروره د تبر لاس دې جوړ کړو نور ولاکه هېڅ ته په کار راسي مرمۍ نه لرې جوړوی نه سې کالتوس نه سې جوړولی د موټر انجن نه سې جوړوی ټایر په ټول افغانستان کې نه جوړېږي ټایر نه سې جوړولی خبرو ته مو ګوره شرم ده قسم په خدای شرم ده په والله بالله شرم ده چی شي جوړوی سې ته جنګ کوم د کالتوسو فابریکه نه لري جنګ کوم ټوپک نه لري تمانچه نه لري لاس ډزی نه سي جوړولی تر تا خو طالب سل وارې خو بوشکا خو یې جوړه کړله اوس هم امریکان مریخ کې جوار کري چې لیږلي دي دا شیونه مه کوئ راځئ هیواد ته کار وکئ فوز ته یې وکئ استخبارات ته یې وکئ راځئ د نظام مفت استخبارات سو مفت کارکوونکي شو نفرتونه خوند نه کوي طالب حاکم ده بدیل څوک ده څوک بدیل ده لونګینې بدیل ده جبارخیل بدیل ده شیرزاد بدیل ده داسې یو څوک څخه بیا ماته تانور راولې بیا ماته اسدالله خالد راولې شکریا بارکزی راولې حاجي قدیر راولې مومن راولې څوک راولې د دې تضمین بیا راکولی شي چې جګړه به نه وي د دې تضمین بیا راکولی شي چې دا ملک به بیا نه تباه کیږي که د پاکستان د غلامۍ خبرې خو د امن صالح ویډیو ما سره اوس هم ستا وایم پاکستاني مستندقین راتلل په زندانونو کې له خپلو بندیانو استنتاق کوم مه کوئ شړی مه کوئ قرآن ته وګورئ بعده خبره ده شرم ده تر څو به یو بل په دا سر وهو جنرال صاحب محترم خبره هغه موږ مارشال صاحب وای هغه ما خولۍ راکې نور زدي جنجال نه در سره لرم هغه خولۍ دی موږ د مارشال صاحب خولۍ راکې ترانه واخلې هغه خپل وایي ته سره دي چې د افغانستان په بل مخ پستري کې بیا جنگ در سره وکړو خولۍ راکې زدي بس مرزاد صاحب ما دوستم ته د کابل نیولو نه یوه میاشت مخکې اخطار ورکړه مال کور ته د درځم دریشي د باسم خولۍ قسم په خدای تی ومېویسته د هغه خولۍ د هغه دریشي مې واغوسته عکسونه ویډیوګانې اوس هم سته کور ته یې ورغلم اسانو یې کاجي خوړه ټول مې ترې راوړه هغوی ته مې وربشې واچولې وروره مونږ بیا په عمل کې هم کار کوو وروره نه جنرال صاحب دا خبرې حقیقت د کاجو یې ورکول اسو ته د جنرال دوستم داسې اسه مو جوارخیل صاحب اوس هم سته په $1,00,000 قیمت او کاجو بادام پستا جلغوزه دا د هغه د اسونو خوراک وروره او ورسه ازبکان د سهارو د بېګا ډوډۍ نه لري په دې کابل کې زه دغه شی د ما خوښیږي نه جبارخیل صاحب کنې زه د هر چارواکي چې د پارلمان وکیل هم تیر شوی په کابل کې 15 کورونه درته په ثبوت باندې ویډیو کوم خوند نه کوي اوس دې پاتې دي هوټلونه شادي حالونه او عسکر د عسکر هغه د کفن پیسې 4 لک افغانۍ هم دوی غلا کولې مړی پټوه بیل دا ژوندی دی چې ودر تنخواه دوی ته راسي لاړ خلک تباه شول دې کې یوه ذره شک نشته دی ګورئ یوه ذره شک دې کې نشته دی عسکر دا په دې معنا باندې نه اخلئ چې جنرال صاحب مبین د کابل د طالبانو د طرف یا د امارت اسلامي د طرف نه دا خبره کېده په دې معنا ما اخلئ دې کې شیرزاد صاحب داسې کونډه د طالب درته ښیم چې دریم وار کونډه سوې ده لیور ته ناسته ده دریم وار د کونړ مستند ویډیو ده 5م وار کونډه سوې خپل لیور ته ناسته ده 6م لیور ته دا د ما او د تا د افغانستان حالت د مسلمانه یو رور بل او همغه یوه کونډه 5م رور ته نکاح کېږي نو موږ څنګه دلته راسو د غیرت خبرې وکړو یو بل ته پیغور ورکړو داسې کورونه په طالبانو کې درته ښیم چې په والله نارینه ختم سوي کورونه له زنانو نه ډک دي سرپرست نه لري د خدای بنده شرم د ما او تا ته په کوم خوله راځو دلته د خلکو ته غږیږو په اردو کې په امنیت کې په پولیس کې د تیر نظام درته ښیم کورونه له زنانو ډک دي نارینه ختم سول ما او تا راځي زه راځم او زه جنګ کوم په والله شرم ده په والله بدبختي ده
ما او تا باید داسې مخ نه لرو، داسې وګرځو، داسې په کوم مخ دلته راځو مسلمانه یو بل ته پیغور، زه امریکا ته وای راسه د ما ملک ته، روسیې ته وای راسه زه ملک آزادوم. ولې دا ملک کې څوک ده؟ زه څوک یم؟ احمد محمود دا څوک ده؟ د افغانستان یو. قسم په خدای زما په مرګ باندې یو کور رانیږي. د ما 3 لورګانې 4 لورګانې بې سرپرسته کېږي، د ما مېرمن بې سرپرسته کېږي. دغه شیرزاد همداسې هر افغان چې تی وینه تویوي، قسم په خدای ته تباهي کوي. داسې مه وایه چې د یو سړي باندې د کالتوس وچلوه بس خبره خلاصه شوله. تا د یو کور د یو قوم سرمایه له منځه ویوړله، سرپرست دې له منځه ویوړه، یتیمان دې زیات کړه، بچي دې زیات کړه. مه کوئ دا د وژلو خبرې نور مه کوئ، پیغورونه مه ورکوئ، خیر ده، حوصله وکئ. په جنگ باندې نه کېږي. د دې نظام بدیل څوک راته راوړي؟ دا سبا دا نظام ختم څوک راولي؟ بدیل څوک راولي؟ ته خو په اروپا او په امریکا کې ښه ژوند لرې، ته راز دا اوس قسم په خدای خلک د بیګا دپاره زمی را روان د لرګي نه لري، نس خم کې نه ده وایي چې له یخه مړ نه سمه. مست یی، مست د مستۍ خبرې مه کوئ. قسم په خدای چې خپل جبم ډک و دا فکر مه کوئ چې د ټولو خلکو جیبونه ډک دي. داسې خلک د دعا کوي چې خدای بچای مې مړ مه کړي، د کفن پیسې نه لرم، صله رحمي نسته. الله اکبر، الله اکبر. عجیبه خبرې کوئ. په والله ما یتیمان لیدلی دی، قسم په خدای چې په واوره کې پښې لوڅې ګرځېدل. د تا بچی به وګرځي، ته دغه برداشت لرې؟ ته دا برداشت لرې چې لور د شکېدلي کالي واغوندي؟ دا برداشت لري چې لور د په اختر کې وږي وي؟ دا برداشت لري چې لور د سوال وکړي؟ دا برداشت لري چې سپین سرې مور د پردي سړي ته ولاړې چې بچي مې وږي دي؟ خو د افغانستان حالت د تراسه کابل تراسه ماشومان د پښو نه تاویږي، لاس کې پولۍ نیولې وای، پولۍ رانه واخله بېګا مې کور کې مور وږې ده، بې غیرته ته راځې دلته کنځلې که الله دې تباه او برباد که. راسه وګوره دا لرې پرتو کلو ته لاړ شه، قسم په خدای خلک د سوال لپاره لرګي نه لري. زما جب ډک ده، زه فکر کوم چې د هر افغان همدغه حالت ده. زه بخارۍ ته ناست یم، کمپالې کې ناست یم، توس ته ناست یم، بس فکر کوم چې ټول خلک ماړه دي. زه بلډینګ جوړوم، زه اپارتمان جوړوم. مه کوئ، بدبختي ده، قسم په خدای بدبختي ده، مه کوئ. جنگ ورسه ته د دنیا وګوره، خلک دی یو کال جنگ زور نه لري. دا اوکراین ته وګوره، 40 کاله بدبخته. د ما په مرګ د زړه ښېګ راس سبا مې مړ که، خو د بچیو کفالت مې وکړه. د ما لور سوال ته مه پرېږده وکړه، دا سبا ما مړ که، د ما بچیان د ما لورګانې مه پرېږده، د سوال ته راسه سبا راسه چې دا د زړه خوټې دې خلاصې سي، سبا راشه. بس دا زه ډېر بد سړی یم، مړ مې کړه، خو د ما لور مه پرېږده چې تور سارې شي، د ما لور مه پرېږده چې بل ته سوال وکړي. جنرال صاحب حوصله، جنرال صاحب حوصله، جنرال صاحب حوصله. اجازه ده موږ ته یو څو خبرې وکړو. اول له دې مبین نه زه پوښتنه کوم چې آیا هغه جنرال راځي کې عزت نه ولو چې تو انلاین راغلی وې د هغو کوره ته د هغو هغه شخصي محرم ته هغه د ما عزت نه و مور دغه وه چې امریکایان دې راوستل. د ما عزت نه و چې د ما د کور انګړ دې دروازه دې ماتوله. هغه زما عزت نه و چې ودونه دې بمبارول. هغه زما عزت نه و چې د قرآن کریم حافظان دې په وینو سره کړل. زما عزت نه و چې باګرام دې له علماو ډک کړی و. زما عزت نه و چې زما خور دې له کوڅۍ کش کوه، د امریکایانو تیارې ته دې خېژوه. بې ناموسه هغه عزت نه و. زما وینه نه وه، زما غوښه نه وه، زما وجود نه و. زه مور نه لرم، زه خور نه لرم، زه فامیل نه لرم. جنرال
جنرال راجب چې د سکاټ میلر سره زما کور ته راته. خیر ده جنرال صاحب. ګورئ ملګرو، هر شی خپل حد او حدود لري، صحیح ده.